خواهش تمنا وکی چې بیرته د دنیا تراسی مگر یا کم وخت چې اجل را ورسېدی او مرګ درته راغی بیا را ګرځېدل نشته. مرګ د هر مخلوق دپاره حتمی او ضروری دی. هر انسان او هر مخلوق مري بل الله سبحانه خالق لا يموت. الله عز وجل فرمای كل شيء هالك الا وجهه له الحكم واليه ترجعون. هر شيء هلاكيږي بل الله عز وجل څخه دلر حکم دی او رجوع مو هم د سبحانه وتعالى لره ده. او بیا فرمای كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام. يعني طول هغه څوک چې پر دامزکه دي پانې کېدون کې دي او باقی به پاتې سي ذات د رب ستا چې خاوند د جلال او اکرام دي خاوند د لویي عزت او عظمت دي. او بیا فرمای انك ميت وانهم ميتون. بشک ته هم مړ کېږي او بلا شک دوی هم مړ کېږي په حضور د الله عز وجل. تر محمد صلی الله علیه و آله و سلم په ټول مخلوقاتو کې هیڅ مکرم او معزز نشته. او هغه ته هم وویل سو انک میت. د الله د طرفه حکم د موت او مرګ پر وسو. هر څونه ک انسان کوشش وکړي چې ځان به خبره واچوي او د مرګ په باره کې فکر وزندوي خدا دې ور په یاد کړي چې دی تر سید الاولین او اخرین محمد عليه افضل الصلاه والتسليم فر الله جل جلاله مكرم او مشرف ندي ورونو هميشه ژوندۍ نه پاته کیجو. یو ورځ مرګ راتلونکی دی. بیا هم دغه پیښېدونکي حقیقت او واقعیت څخه ځانونه به خبره اچو. که څه هم ښکاره واضحه معلومدار خبره ده چې مرو او هیڅ شک پکښ نشته. ټول مري، انسانان مري، پیرانان مري. د هر انسان د مرګ دپاره الله جل جلاله وخت او ځای مقرر کړی دی. انسان که هر څونه کوشش وکړي چې دغه حقیقت ته تغیر ورکړي په واسه نه ده پوره. دا مرګ نوشته سوی قطعي او حتمي کار دی. هیڅوک تغیر نسی ورکولای. الله عز وجل په سورة النساء کې فرمایي اينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيده. هر چیری چې تاسو اوسېږي هلته به مرګ تاسو پیدا کی او دروبرسېږي. که څه هم تاسو په ډیرو لوړو محکمو مضبوطو کلاو او بروجو کې و اوسېږي. نو انسان که هر څونه کوشش وکړي چې د مرګ وتښتي هر څونه احتیاط وکړي بیا به هم مري. الله عز وجل په سورة الجمعه کې فرمایي قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم. يعني هو اي محمد صلى الله عليه واله وسلم بشك هغه مرګ چې تاسو دې تشتي او نه غواړي خامخا هغه مرګ تاسو ته درسېدونکي دي. نور هم ډېر آیاتونه د مرګ په متعلق سته چې داسې پته د هغو گنجائش نه لري. امام مسلم رحمه الله د یو مسلمان صالح شذ په کیسه کې د یو شایسته حدیث روایت کوي چې دغه شذ غوره او د بهترو شذو څخه د مسلمانانو ده. چې هغه ام حبیبه رضی الله تعالی عنها بنت ابي سفيان ده، ام المؤمنين او زوجه رسول صلى الله عليه واله وسلم ده. رسول عليه الصلاه والسلام يا ورز واردل چې دې رضي الله تعالی عنها دعا کول او ويل به يا الهي زما خاوند رسول عليه الصلاة والسلام ته ډیر ژوند ورکړي، زما پلار ابي سفيان او زما ورور معاويه رضي الله تعالى عنهما ته ډیر ژوند ورکړي. رسول عليه الصلاة والسلام واورېده چې دا دغه دعا کوي. نو یې وفرمایل تا د الله عز وجل څخه د معین او معلوم اجلو او حساب السو ورځو او ویشل سو رزقو په باره کې خواست وکړي. هیڅ شی تر خپل میعاد نه را د مخه کیږي او الله عز وجل هیڅ شی د هغه تر میعاد او وخت نه ځنډوي. که چیرې تا داسې خواست الله عز وجل څخه کړی وای چې تا د عذاب څخه د اور او عذاب څخه د قبر وساتې دا ستا دپاره خیر او بهتره وه. حدیث نو دا معلومه سوه چې انسان هر څونه دعاوې وکړي چې عمر یې اوږد سي تغیر نه پکښې راځي. ولې دا کار په حساب دی او په کتاب کې لیکل سوی دی. امام بخاری رحمه الله په صحیح البخاری کې روایت کوي چې رسول عليه الصلاه والسلام وفرمایل مفاتيح الغيب خمس لا يعلمهن الا الله ان الله عنده علم الساعه وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا
وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. چدا هغه اخرنی آیات د سورۃ لقمان هم دی او معنای پنځه غیب شیان دی چې علم یې به له الله جل جلاله څخه د بل چا سره نسته. اول علم خبر د قیام د قیامت د الله جل جلاله سره دی چې کله قیامت کیږي. وهم الله عز وجل باران اوروي او د اورېدو په وخت هم هغه الله خبر دی. دریم او الله جل جلاله خبر دی چې هغه چې پر رحمو د مور په نسو کې دي او هیڅ چاته دا نه ده معلومه چې سبب څه کوم او هیڅ چاته دا نه ده معلومه چې پر کوم ځکه بمرم. نو خبر د قیامت او خبر د مرګ او دا چې پر کوم ځکه بمرم به له الله جل جلاله څخه بل څوک نه دی په خبر. امام احمد او امام ترمذی روایت کوي چې رسول علیه الصلاة والسلام وفرمایل کم وخت چې الله جل جلاله د بنده د روح د قبضولو اراده په یو ځکه کې وکړي دغه بنده لره هلته کار او ضرورت ور پیدا کی نو دی ته هغه کار د پاره هلته ورسی او هلته مرسی. د روح قبض کېدل په زکندن شروع کیږي. په دغه زکندن کې چې د اجل وخت راسی روح پکشي قبض کیږي. انسان په دغه وخت کې هیڅ حیله چم او هیڅ کار د خلاصېدو د پاره نسی کولای. د قهار سبحانه و تعالی د طرفه په مرګ مجبور او مقهور دی. د انسان روح څنګه قبض کیږي؟ په دې باره کې ډېر احادیث راغلي دي چې د روح د قبضېدو حال راته بیانوي او هغه حالات چې بیا تر هغه وروسته پیښیږي هغه راته بیانوي. د قبر په حالاتو مخبروي او بیا هغه چې روح آسمان ته پورته کیږي په هغه مخبروي. ډېر متنوع احادیث په دې باره کې شته. اوس به هغه اوږد حدیث چې په دغه باره کې دی او امام ناصر الدین د صحیح جامع الصغير او نور كتابو څخه روایت کړی دی درته بیان کوم. او دا حدیث به په جز جز درته ووایو او شروع د دغه حدیث به په هغه اول جز چې په زکندن پورې اړه لري وکړو. د براء ابن عازب رضي الله تعالی عنه څخه روایت کیږي چې رسول عليه الصلاة والسلام وفرمایل په تحقیق یو مؤمن مسلمان بنده چې په حالت کې د جلا کېدو د دنیا څخه وي او مخ پر آخرت ور روان وي، یعنی د دنیا عمر اخلاص او وخت د وفات سو، د اسمان څخه ملکی ورته را تاسي سپین او نورانی مخانی وي. دا د مسلمان مؤمن دپاره سپین او نورانی مخانی وي. مخانی لکه المر داسې روشانه وي. او د دغه ملائکو سره کفن د کفنو څخه د جنت ورسره وي. خوشبویی یا عطر د عطرو څخه د جنت ورسره وي. نو دغه مؤمن مسلمان ته کښینی دا ملکی دونه ډیر وي چې څونه د دستر کې دیت کوي. او بیا ملک الموت راسي د دغه مسلمان وسر ته کښینی او ورته ووایي ایتها النفس الطیبه المطمئنه اخرجي الى مغفره من الله ورضوانه، یعنی ای پاک او مطمئن نفس روح راووزه و مغفرت او بخښنته د طرفه د الله جل جلاله او د هغه ورضوان باغچو جنتو. د مسلمان و روح ته په دغه ډول امر د راوتلو کیږي. پر مؤمن مسلمان د مرګ حالت ډیر تر هغه اسانه دی چې خلق یې فکر کوي. هو د ظالم او کافر مرګ ډیر سخت شدید او مشکل وي، مګر مسلمان د هغه روح اسانه راوځي. رسول عليه الصلاة والسلام فرمایي چې دغه روح نو راوځي او بهیږي داسې بهیدل لکه د اوبو څاڅکی چې د ژې د خولې څخه رابهیږي. ژی که د نن ورځې ځوانان نه پیژني هغه سپین ژیرې او پاخه خلک دی ور وښوي. هو د روح په وتلو کې تکلیف شته، مګر رسول عليه الصلاة والسلام یې و موږ ته په بسیطه او اسانه طریقه بیانوي. دا د مسلمان د مرګ حالت و، مګر کافر او د هغه حال هم رسول عليه الصلاة والسلام راته بیان کړی دی چې د هغه روح په بله طریقه وځي. او فرمایي مګر کافر بنده او په یو روایت کې فاجر راغلی دی، یعنی د کافر یا فاجر بنده چې د آخرت څخه یې علاقه پریوي او روح یې په دنیا پورې تړلی وي، یعنی نه غواړي چې آخرت ته ولاړ سي. و هغه ته د زکندن په وخت کې ملائکې د آسمان څخه راتاسي قهرمنې زژې او تور مخانې وي او د دوی سره زژه ټوکران وي چې د اور څخه جوړ سوي وي. او دغه کافر ته کښینی دونه ډیرې وي چې څونه د ده سترګې دید.